سبحانه ما اعظم شانه لا يحد. مولانا ما دا خبر عرض کړی و چې هر علم کې لا بودی وي د معرفت د امور ثلاثه ونه معرفت د علم په تعریف، تصدیق په موضوع د علم او غرض د علم، او تصدیق په موضوع د علم او په غرض او غایه د علم. دا ضروری وي. بیا ما تاسو ته دا خبره اس کړې و چې دا علم هم یو علم دی د علومونو، نو د دې هم درې سيزونه پیژنو. یو به تعریف پیژنو، دویم به موضوع پیژنو، او دریم به غرض. د دې علم تعریف دا ده آلة قانونیه تعصم مراعاتها الذهن عن الخطا في الفكر. ما دا خبره عرض کړې و چې په دې تعریف کې چند قیودات راغلي چې هغه قابل کشف او قابل وضاحت دي. دا سم ویلو کنه. یو لفظ پکې راغلی او د عادتون، دویم لفظ راغلی او د قانونیت، دا دواړه تاسو پیژندلیو. دریم پکې ری تعصم مراعاتها چې محفوظ کوي به د دې خیال ساتل ذهن لرا د خطا نه. د دې نه پته ولګیدل چې د العاصم دی چې خیال او ساته، او چې خیال دی ولنی ساتلې نو بیا به خطای فی الفکر منطقي هم کوي. علا بینه کوي چې دی خیال او ساتي، او چې خیال نه ساتلې نو بیا د عاصم نه دی. تعصم مراعاتها الذهن ته راغلی سلام. بیا به ان شاء الله تاسو داسې وکړئ چې دلته یو بورډ بولګو، نو په بورډ باندې به ډېره فایده کوي چې تاسو لیکم نو بیا ورته ډېره فایده کوي. خجی الذهن لفظ راغلی. ذهن په لغت کې وایي تیزی ده. ذهن په لغت کې څه ته وایي؟ تیزی. لکه خلک وایي د فلان کې سړی ډېر ذهین دی، نو د ذهین معنا دی چې د بر وخت فیصله کوي. بر وخت ګوره ځینې خلک یې وفادګي تی نه وشي وایي اوس څه چلو کو بس په لوښو لرګو دانګي، هغې کې یو کس نیمي بس ښه غلی ناست وي، ګاډی به راولو ولاړ به شو، دا به وشي. دا بر وخت فیصله چې کوي دا ذهین سړی. یو دویم دا دی چې اصطلاح کې دا خو لغت کې شو، اصطلاح ذهن ویلې کېږي قوت فی جنان الانسان. دا یو قوت دی په جنان د انسان کې، د انسان په نفس او زړه کې یو قوت دی. یدرک بها التصورات والتصدیقات، چې په دې سره ادراک کوي د تصورات او دا یو قوت دی په جنان د انسان کې، او د دې په ذریعه باندې د ادراک د تصورات او د چا کې د تصدیقات. دویم قوت ينتقش فيه صور الاشیاء ومعانیها. داغه قوت ته چې منتقش کیږي په دې کې هغه صورتونه د اشیاء، صورتونه د اشیاء و معانیها او معناګان. دا یو قوت دی چې منتقش کیږي په دې کې صور الاشیاء و معانیها. درایم ذهن اصطلاحاً کله اطلاق کیږي په مجموعی د قوی ظاهریه او باطنیه. په مجموعی د چا باندې؟ نو ذهن لغت کې څه ته وایي؟ وایي تاسو او اصطلاح کې هغه قوت ته په جنان د انسان کې چې د دې په بر او برکت سره تصورات او تصدیقات ذکر یادې، یا هغه قوت ته چې پکې منتقش کیږي صور د اشیاء او معناګانې د اشیاء، یا ذهن ویل کیږي مجموعي د قوای ظاهریه او قوای باطنیه. او ته قوت ظاهری، قوای ظاهریه خدا غری چې هغه یو باصره ده، سامعه ده، شامه ده، ذائقه ده، لامسه ده. او پنځه قوتونه باطنیه دي متکلمین من نه مانی او حکما مانی.
هغه یو ته ویل کېږي حس مشترک، یو ته ویل کېږي خیال، یو ته ویل کېږي متصرفه، یو ته ویل کېږي وهم، او یو ته ویل کېږي حافظه. نو ان شاء الله دا به په معین الفلسفه کې راځي تفصیلا ان شاء الله. الته بیا عرض کوم، دلته کوم بیا یو ځکه بیا عرض کما، خو اوس مې درته اجمالا شانته وي. ښه، یو ته وی حس مشترک، یو ته وی خیال، یو ته وی متصرفه، یو ته وی وهم، او بل ته وی نو په هغه طریقې مې درته وی چې په کومه طریقې پراتري ته پوه شو کنه، چې په کومه طریقه پراتري په هغه طریقه مې وې. ښه، ترتیب سره دا خو ذهن او دا خبرم ختم شو. نو اعلی ستوي، دویم قانون ستوي، تعصمو قید پکې راغلی او وجه مې ذکر کړه، ذهن لفظ پکې راغی وضاحت مې وکړه، او فکر. اوس فکر دی، فکر وای ترتیب د امور معلومه، ترتیب امور معلومه لتحصیل المجهول، ترتیب د امور معلومه لتحصیل المجهول، د پاره د تحصیل د مجهول. نو فکر به وای ترتیب د امور معلومه. ترتیب معنا دا چې جنس مخکې کا او فصل رستو کا، حیوان او ناطق. ترتیب د امور، دا امور جمع ده، خو په منطق کې چې کومه جمع مراد تنه ما فوق الواحد، نو بیا په دې اعتراض نه واردېږي چې حیوان ناطق خو امور نه دي، امرین دي، باید دا فکر نشي. سوال ختم. ترتیب د امور ده خو چې معلومي، ولیکن مجهولی نو تبا مجهول ته د مجهول نه څنګه ځای، نو دا امور بسې معلوم. او لتحصیل المجهول، د پاره د تحصیل د مجهول چې هغه مجهول حاصل کې، ولیکن هغه مجهول نه هغه معلومي، نو بیا خو تحصیل د حاصل نه. نو فکر وای ترتیب د امور معلومه لتحصیل المجهول، د پاره د تحصیل د مجهول. دا د څه شی فکر تاسو قطبی کې دی کې هغه علل ذکر کړیو، علل اربع، هغه علت مادي، سوری، فاعلی، غایی. خو اوس درته نه وایم ځکه بیا به د هر یو تعارف کوم، دې کې به اجرا کوم، تاسو باندې به بوج راشي. نو اصلا دا وایي چې فکر څه ته وایي؟ ترتیب ته. ترتیب معنا مې درته وکړه، امور ما فوق الواحد ګوره، او امور به معلومي او لتحصیل المجهول. الحمدللہ تعریف واضح شو، قیودات پکې واضح شو. د علم منطق غرض تنم معلوم شو، بس هغه لتحصیل السی غرض او غایه، هغه لتحصیل السی مجهول. غرض او غایه سی شو، هغه هم تنه معلومه شو. بطور فائدہ با یو خبرو کې، بطور فائدہ با یو خبرو کې، هغه دا چې سلور امور دي کې فرق سي. یو علت غایی د شی، او دویم غایه د شی، غرض د شی، درایم غایه، سلورم فائدہ. علت غایی د شی، غرض د شی، درایم غایه د شی، او سلورم وجه د حصر داده چې کم فعل چې صادر عن الفاعل او مفید د ثمره واخلي، موجد د چا واخلي؟ د ثمره. دې کې بیا لحاظ د فاعل کا یا بل لحاظ د فعل. که چرته لحاظ د فاعل شي، نو کدا شی باعثی په فعل،
نو بیا ته علت غایی وی او کم مقصودی د فعل نه بیا ته غرض وی او که لحاظ د فعلو کې نو په دې اعتبار چې په دې سره فعل اختتام ته ورسید نو غایه او په دې لحاظ سره چې دې حاصل شو د فعل نه فائدہ. مثلا یو سړی دی او مشی الی السوق کئی قصہ خانے تزی ایک بندہ ہے قصہ خانہ جاتا ہے للبیع والشراء خرید اور فروخت کے واسطے خرید اور فروخت کے لیے جاتے ہیں نو فعل سوق دے مشی دا فعل صادر عن الفاعل چه ماشی دے او مفید دا فائدے واخلے کپدی کے لحاظ دا ماشی وشی لحاظ دا چاوشی دا ماشی ماشی مانا اتلون کپدی اعتبارو گوری چه دا شی باعث دے دا فعل دا پارا مثلا بیع او شراء دا باعث دے رچا دا پارا دا فعل دا پارا تب بازار تاولی سے بیع شراء دا پارا چا دا پارا دیتا سوائی علت غائی نو من ویلے شو چه بیع او شراء علت غائی دا علت غائی دی بیع اور شراء علت چه دیتا گوری چه دا شی مقصود دے دا فعلنا لکه دا خرید او فروخت مقصود دے دا تاگنا فهو الغرض دا سی شیر چه دیتا گوری چه تا بیع او شراء اکڑا نو دا مشی آخر تا ورسیدا پای تکمیل تا غایا پا دی اعتبار چه وطا گوری چه دا حاصل شوا دا دی فعلنا نو فائدہ نو دی بای شراء علت غایی دی دا فعل دا غرضم دی دا فعل او دا بیع او شراء غایم دا دا فعل او دا بیع او شراء فائدہ. ایک بار اردو میں ذکر کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ 4 اشیاء ہے جو کہ قابل تشریح ہے علت غائی کیسے کہتے ہیں غرض کیسے کہتے ہیں اور ساتھ غایہ اور فائدہ کیسے کہتے ہیں. ان امور اربعہ کے درمیان وجہ حصر کچھ یوں ہے اگر ہم کسی فعل کو جو کہ مفید فائدہ ہو مثمر ہو اس کو فرض کر لیں اس میں اگر ہم فاعل کی نیت کر لیں فاعل تو اس اعتبار سے کہ یہ چیز باعث ہے فعل پر علت غائی ہوگا جس طرح کہ یہاں پر بیع اور شراء باعث ہے مشی پر تو یہ علت غائی. اگر ہم اس کو فرض کر لیں کہ یہ مقصود ہے فعل سے جس طرح کہ بیع اور شراء مقصود ہے مشی سے فهو الغرض تو یہ بیع اور شراء اسی مثال میں غرض ہے. اسی اعتبار سے کہ جب یہ چیز ہو گیا فعل پائے تکمیل کو پہنچ گیا تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ غایا ہے تو بیع اور شراء غایا بھی ہے. اگر اسی اعتبار سے کہ یہ حاصل ہو فعل سے تو یہ بیع اور شراء حاصل ہے کس سے تو اس کو ہم فائدہ کہہ سکتے ہیں. تو علت غائی غرض اس میں لحاظ فاعل ہوتا ہے اول میں باعث کی بات دوسرے میں مقصودیت کی بات ٹھیک ہے اور فائدہ اور غرض میں فائدہ اور غایا میں لحاظ فعل ہوتا ہے ایک میں تکمیل کی بات ہو رہی ہے دوسرے میں تحصیل کی بات ہو رہی ہے. نو دا علم منطق غرض و غایه سی شیره خلق وی کنه غرض و غایه اداره
څنګه وای نو غرض کې لحاظ د چای د فاعل او د مقصودیت او په غایا کې د چای د فعل او د اختتام ٹھیک شو جی د منطق غرض شي دی هغه اقتناس المجهولات من المعلومات مجهولات کو معلومات سے حاصل اور شکار کرنا کہ یہ مجهولات کی شکار کی جا سکے اس کی شکار ہم کریں یہ تحصیل مجهولات من المعلومات یہ غرض اور غایہ ہیں کس کے لیے موضوع المنطق موضوع دا منطق سی شیر موضوع اول بداو پیجنو خودوی کی دا خبر ویلے شوی واقستاس فکری چی یو مطلق موضوع دی یو علمی یو موضوع دی علم منطقی نو مطلق موضوع مطلق شی او موضوع دا منطق مقیدی نو اول با علم پا مطلق پکاری او بیا با علم پا مقید پکاری نو موضوع دا هر علم هر حاغ شیوی چې په کم علم کې د کم شی د عوارض ذاتیو نه بحث کیږي نو هغه موضوع د هر علم هغه شی په کم علم کې چې د کم شی د عوارض ذاتیو نه بحث کیږي نو هغه شی موضوع علم ترکانه موضوع سخت خشب لرګي داغه نه بحث کوي هغه دا لرګي وي غټه دا وړو کې دا فلان دی دا ډینګ دی نو موضوع دا هیڅ شی دی لرګي او موضوع د علم اصول فقه ادله دي داغه د احوال نه بحث کیږي خاص ته عام د مشترک ته مؤول له سلیم خاص هم مشترک مؤول حقیقت مجاز سری کنا عبارت النشاشات النظرات اقتضاء النص او دا غرانګي مسله ظاهر نص سم محکم خفي مشکل مجمل متشابه نو ګوره دا ټول بحثونه کیږي کنه او فقه موضوع هغه انس بدن ولس نا علمته موضوع بدن د انسان دی ٹھیک شو جی نو دا غرانګي فعل المکلف موضوع را چادت کړي زکه د دې عوارض ذاتیونه بحث کیږي دا ان شاء الله تفصیلا درست راځي ښه او موضوعه هو المعقولات هغه ځکه راځي او موضوعه المعقولات دیجه پورې په خبره باندې تاسو ورسېدلې یو موضوع د علم منطق ده نو په موضوع د علم منطق کې اختلاف ده د متقدمین او د متأخرین متقدمین و موضوع د علم منطق معقولات ثانوی دي ا متأخرین و موضوع د علم منطق مطلق معقولات څه شي دي نمن خدا معقولات څه کوي ولدا معقولات منګه پیژنو وکنا نو اول د دې وضاحت کو چې معقولات جمع د معقول ده او معقول وی ما حصل فی الذهن تا کم شی چې په ذهن کې سکیږي حاصلې بیا معقول په دوه قسمه نو یو معقول اولی او بل معقول ثانوی معقول اولی دی ته وی چې حاصلېږي په ذهن کې چې حاصلېږي په مرتبه اوله د ذهن کې په مرتبه یعنی په مرتبه د موصوف کې په ذهن کې راځي په مرتبه د او مصداق له موجودی په خارج کې په مرتبه راچا کې راځي د موصوف کې او مصداق له موجودی په خارج کې او مصداق الموجودی پچا کے پا خارج کی او صدق د دې بیا ذاتی وی یا عارضی وی صدق ذاتی وی او یا صحیح دې ته وی معقول اولی مثلا
ز انسان ذهن تراولم سوکو ندے پا ذہن کی حاصلی کی پا مرتبہ اولا یعنی پا مرتبہ دا موصوف کی پا ذہن کی رازی دے انسان تباوی چی دے کولی دے دے تبا کولی وائی کنا نو دے موصوف شو کنا یعنی پا مرتبہ اولا دا ذہن کی رازی او مصداق علم موجود دے پچا کے پا خارج کے مصداق علم موجود دے پچا کے او صدقم پیر ذاتی دے پا خارج کے زید عمر بکر خالد والد دا طول مصادیق دی دا انسان نو مصداق موجود دے پا خارج کی صدق وربانی ہم صد ذاتی یا صدق عرضی لکا زاہکن کاتبون سے ذہن تراولم او پا خارج کی اگر لکل کئی دا مصداق دے خو صدق پی عرضی دے ذکر دا زاہکن خو عرض دے دا اگر صدق ذاتی دے عرضی دے دیتے ہوئے معقول اولی تو مولانا معقول اولی اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ ذہن میں آتا مرتبہ اولا میں یعنی فی درجۃ الموصوف درجہ موصوف میں ذہن کے اندر ہوتا ہے اور اس کا مصداق خارج میں موجود ہو اور اس کا صدق بھی اس پہ ذاتی ہو یا صدق عارضی ہو تو اس کو کہا جاتا ہے معقول اولی معقول اولی یہ بھی معقول ثانوی معقول ثانوی دیتے ہوئے چاغا پا ذہن کی حاصلی خو پا مرتبہ اول دا ذہن کی کہ پا مرتبہ ثانی دا ذہن کی پا مرتبہ ثانی کی یعنی پا مرتبہ دا صفتیت کے پا ذہن کے رازی پا مرتبہ دا ذہن کے رازی او مصداق ورلا موجود نبی پا خارج کی تو وہ مصداق ورلا موجود نبی پا خارج کی مصداق ورلا موجود نبی پا خارج کی مصداق نہیں مثلا کولیون سنگا ذہن تک کی چیز ہمارا شکولی نو دا اس معقول ثانوی دے ذکر دے حاصلی کی پا ذہن کی پا مرتبہ ثانی دے ذہن کی حاصلی کی پا مرتبہ دے صفتیت کی پا ذہن کی رازی او دا مصداق مرتبہ ثانی صفتیت کی والی یو شیبئی کن ایک چیز ہوگا تو ہم اس کو کلی کہیں گے نا ایک چیز تو ہوگا نا ہم اس کو کلی کہیں گے نو مرتبہ ثانی دے ذہن کے رازی یعنی پا مرتبہ دا صفتیت کے او دا عارض کے پا ذہن کے رازی او دا مصداق موجود پا خارج کے نہ دے ذکر دا مصداق اغا پڑکونے کی گیس دا پا پوشوے کنا نو پا مرتبہ ثانی دے ذہن کے رازی یعنی پا مرتبہ صفتیت کے رازی او سشی بھئی اغتب کولی وائی نو انسان بھئی اغتب کولی وائی حیوان بھئی اغتب کولی وائی نو اغتوارا پخپل پا ذہن کی دی نو دا مصداق دا معقول اولی دے اغا خپل ذہن کے دے نو دا مصداق سنگ موجود شی پا خارج کی دا مصداق سنگ موجود شی پا خارج کی نو معقول ثانوی پا مرتبہ ثانی یعنی پا مرتبہ دی صفتیت کے پا ذہن کے رازی او دا مصداق موجود نوی پا خارج کی ذکر دا معقول ثانوی مصداق دا معقول اولی دے اگر پا خپل دا اگر ظرف اتصاب ذہن دے پا خپل پا ذہن کی موجودی کی نو دا مصداق پا سنگ موجود شی پچا کے پا خارج کی دا مصداق با سنگ موجود شی پا خارج کی نو کستا سنا چاہتا پوسو که کنه جی چه معقولی موضوع دا منطق سوکتا ویا معقولات یار که معقولات نپیجانی معلومات وایا بس سی شے وایا معلوماتی تصوریه معلوماتی تصدیقیه دا یو شیره نغبو چه معقولات ستوی و معقولات جمع دا معقول معقول ویلکی که ما حصلت فی الذهن تا بیا دا معقول علا قسمین دی یو توی معقول اولی بل توی ثانوی معقول اولی دیتا وی چاگه پا ذہن کی حاصلی کی پا مرتبہ اول دا ذہن کی حاصلی کی یعنی پا مرتبہ دا موصوف و دا معروض کی و مصداق موجود بھی پا خارج کی صدق پی یا ذاتی بھی یا عارضی بھی ما ہوئی
معقول ثانوي دي ته و چې حاصلي کې په ذهن کې او په مرتبه اوله د ذهن کې که په مرتبه ثاني یعنی په مرتبه رچا کې عارضيږي یعنی په مرتبه د صفتیت او د مصداق موجود نه وي په خارج کې داغه وجه ده چې د مصداق د معقول اولی دی هغه په خپل په ذهن کې دی نو په خپل په کوم ځای کې دی او یو خبره به یاد ساتئ هغه به ګلابه دا خبره یاد ساتئ چې معقول ثانوي یوازې معنا ده نه چې دویم بس په مرتبه د صفتیت کې راځي نو چې اول نه نو چې څه شي نه نو بیا که په دویمه مرتبه کې او که په دریمه کې ځکه زه به تاسو ته یو بل معقول ذکر کوم چې هغه دریمه مرتبه کې راځي لکه ذاتیون څنګه ګولي په څو قسمه لري ذاتی عارضی ذاتی لکه انسان او ناطق او عارضی لکه ضاحک او دا کنه اوس دا ذاتیون بکله راځي اول نه به کلی راشي او بیا به ذاتی راځي نو دا ذاتی په څو مرتبه کې راغی دریمه کې راغی هغه کلی په دویمه کې راغی او دې په دریمه کې راغی خو دې ټول ته بیا معقولات ثالثه او کا ارس چی خودی ته ثانویه وای دې ته سوی اوس آمدن بر سر مطلب متقدمین متأخرین متقدمین و موضوع د علم منطق معقولات ثانوی دي دا دویمه او متأخرین وای چې مطلق معقولات دي چاهیه معقولات اولیه وی او که معقولات سوی ثانویه دا موضوع د علم منطق ده اوس په دې یو سوال له متقدمین جواب با اومو کی متأخرین با اومو کی بیا یو بل سوال له چې بیا متقدمین نشي کولای متأخرین به کوي بیا به عرض کوم وصلی